أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد. د سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ کیسه دې ځای ته را رسېدلې وه. مسلمانانو د مرګ او ژوبلې خبرونه و مدینې منورې ته رسېدلي دي، او هره ښځه په دې انتظار ده چې څوک او کم قریب به وژل سوی وي، او تر هر چا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صحت او سلامتیا په انتظار کې وي. د مدینې منورې په لار کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو په مخه حمنه بنت جحش رضی الله تعالی عنها ورغله. اول د دې د ورور عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنه د وژل کېدو خبر ورته وویل سو. دې انا لله و انا الیه راجعون وویل، او د هغه دپاره یې د مغفرت دعا وکړه. بیا د دې د ماما حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه د وژل کېدو خبر ورته وویل سو. بیا یې هم انا لله و انا الیه راجعون وویل، او د هغه دپاره یې د مغفرت دعا وکړه، او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حال پوښتنه یې کول. بیا د دې د خاوند مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه د وژل کېدو حال ورته وویل سو. دلته نور صبر نسوای کولی، په ژړا او غلبلو سوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل بېشکه چې میړه د ښځې دپاره په یوه درجه او مقام کې دی. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان د بني دینار د قبیلې څخه پر یوه داسې ښځه ورغله چې میړه، ورور او پلار یې په احد کې شهیدان سوي وه. و دې ته د دې د دغه اقرباو د وژل کېدو خبر وویل سو. دی ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه دی؟ دوی ویل الحمدلله، هغه په خیر دی. دی ویل ما ترې راوښوئ یا راښکاره یې کړئ چې زه یې ووینم. خلقو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته اشاره وکړه چې هغه دی. ښځې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ولیدی نو یې څه وویل؟ سبحان الله. ښځې ویل یا رسول الله، تر تا وروسته هر غم کوچنی دی. د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه مور د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته په ځغستا ورهي سوې وه. سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بوده قیزه یا تناو یې نیولی و، ویل یا رسول الله، دغه زما مور ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل مرحبا بها، یعنی دې ته ښه راغلی وایم. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دې ته ودرېدی. دا چې ورنږدې سوه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و دې ته د دې د زوی عمرو ابن معاذ رضی الله تعالی عنه چې د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه ورور و د شهادت ته صلا ورکول. دی وویل یا رسول الله، دا چې ته مې جوړ روغ ولیدې، نور ټول غمونه کوچني دي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه کسانو و کورنیو ته دعا وکړه چې په احد کې شهیدان سوي وه. او بیا یې د سعد رضی الله تعالی عنه و مور ته وویل یا ام سعد، تا ته زیری در کوم، او ته د هغه نورو و کورنیو ته زیری ورکه چې د دوی وژل سوي کسان ټوله په جنت کې سره ملګري دي، او د خپلو ټولو کورنیو دپاره یې شفاعت کړی دی، او شفاعت یې هم قبول سوی دی. د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه مور وویل یا رسول الله، موږ راضي یو، او تر دې وروسته به څوک پر هغو ژاړي. بیا د سعد رضی الله تعالی عنه مور وویل یا رسول الله، د شهیدانو و پاته کسانو ته دعا وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل الهی د دوی د زړو څخه غم ایسته کې، او د دوی مصیبت په خوشحالي ور بدل کې، او د دوی وفاته کسانو ته ښه سرپرست او پالونکی ورکې. ورونو او خوندو، موږ او تاسې
باید حب د اسلام او محبت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغو کسانو څخه زده کړو. دا هغه کسان دي چې پر اسلام او مسلمانېدو یې 3 کاله نه دي تېر سوي، هغه یې قربانۍ او فداکارۍ وې، او دا یې صدق او اخلاص دی. موږ او تاسې چې د زیږېدلو په وخت کې مو د شهادت کلمې په غوږو کې ویل سوي دي او د مسلمانې مور پاکې شیدې مو رودلې دي، څه راته پېښه ده چې نن ورځ د یو څه مال او پیسو دپاره دین او ایمان، الله او رسول الله هیروو. همیشنی جنت د څو ورځو په راحت مه بدلوئ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغې ورځې په ماښام کې چې د شنبې ورځ 9 د شوال او 3 کال د هجرت و، مدینې منورې ته ورسېدی. کم وخت چې خپل کور ته ورغلی، خپله توره یې و حضرت فاطمې رضی الله تعالی عنها ته ورکړه او ویل ای لورې د دغه څخه وینې پرېمینځه، په والله نن یې وفا راسره وکړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه هم خپله توره و حضرت فاطمې رضی الله تعالی عنها ته ورکړه، ویل د دې څخه هم وینې پرېمینځه، په والله نن یې وفا راسره وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل که تا نن په اخلاص سره جنگ کړی دی، نو سهل ابن حنیف او ابو دجانه هم ستا سره یو ځای په اخلاص جنگ کړی دی. ورونو، د سیرت په کتابو کې تقریبا ټولو روایتو پر دې اتفاق کړی دی چې د مسلمانانو ټول شهیدان او یا نفره وه، او ډېر اکثریت یې هم د انصارو څخه وه. 15 نفره یوازې د انصارو څخه وژل سوي وه، چې 41 نفره یې د خزرج د قبیلې څخه وه، او 23 نفره یې د اوس د قبیلې څخه وه، او 1 نفر د یهودو څخه وژل سوی و. خو د مهاجرینو شهیدان فقط 4 نفره وه. مګر د مشرکانو وژل سوي کسان، ابن اسحاق رحمه الله وایي چې د مشرکانو د وژل سوو کسانو شمیر 22 نفره دی. خو که دقیقه احصاییه وسي او د جنگ پر هغه ټولو تفاصیلو عمیق نظر واچول سي چې د سیرت په کتابو کې ذکر سوي دي، او هغه چې د جنگ په مختلفو مرحلو کې د مشرکانو د وژل سوو کسانو یادونه کیږي، د هغو څخه دا نتیجه راوځي چې د مشرکانو د وژل سوو کسانو شمیر 30 نفره دی، نه 22 نفره. والله اعلم. پس له هغه څخه چې مسلمانان د احد د غزا څخه راغله، دغه شپه چې د یکشنبې شپه او د شوال د میاشتې 8مه شپه ده، په مدینه منوره کې د تیارسۍ په حالت کې تېره سوه. دا شپه په داسې ډول پر تېره سوه چې ټوله ستړي او هلاک وه، ټوک ټوک او زخمیان وه، څه تکلیفونه او زحمتونه پر تېر سوي وه. خو بیا یې هم په دغه شپه د مدینې منورې لارې او مدخلونه ساتل چې د شپې حمله راباندې ونه سي، او پر خپل قائد اعلی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې پیرې کولې، خاصتا که به بیا د یوه طرفه څخه یو آواز یا کړپی واورېدل سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه شپه په فکر تېره کړه. په دغه حالاتو کې فکر واهه، دا تشویش ورته پیدا سو که مشرکانو د خپلو ځانو سره دا فکر وکړي چې موږ خو د جنگ په میدان کې کامیابه سوو، مګر د دغه کامیابۍ څخه مو هیڅ فایده او ثمره لاسته نه راوړه، نو خامخا پر دغه خپل تګ پښیمانه کیږي او د نیمې لارې څخه به بیرته د مدینې منورې د حملې دپاره راوګرځي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا تصمیم ونیوی چې سهار به د مشرکانو د لښکر د شړلو دپاره پسې وروځي. د دغې ورځې په سهار کې چې د یکشنبې ورځ او د شوال 8مه وه، په پرون کې د احد جنگ و. د هغه جنگ و ستړیا او زخمیانو ته یې نه وکتل. په سهار کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم غږ وکړي چې په کفارو پسې درووځي، او بل به هیڅوک نه را سره وځي بې له هغه کسانو څخه چې د پرون په جنگ کې یې ګډون کړی و. نه غواړي چې منافقین ورسره ووځي. عبدالله ابن ابی منافق راغلی، ویل یا رسول الله زه در سره وځم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل یا زما سره به بل هیڅوک نه وځي بې له هغو کسانو څخه چې په احد کې یې ګډون کړی وي.
د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د امر سره مطابق مسلمانان سره راټولیږي، خپلو زخمو او ستړیاو ته ونه کتل، د کفارو د لښکر و ډیروالي ته ونه کتل او ویل سمعا و طاعتا، یعنی ستا امر اورو او اطاعت دې کوو. جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه هغه چې پلار یې پرون په احد کې شهید سوی و، هغه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی، ویل یا رسول الله زما دا خوښه ده چې وهر جنگ ته چې ته وځې زه دې ملګری یم. اوس زما پلار زه د ده پر 9 لوڼو خلیفه پرې ایښی یم، نو ته ماته اجازه راکه چې زه در سره ولاړ سم. سبحان الله، ځینې خلق د پاته کېدو دپاره اجازه اخلي، خو جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه د تلو دپاره اجازه اخلي. دا هم دپاره د دې چې هغه د پلار وصیت یې هم عملي کړی وي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم د تلو اجازه ورکړه. د مسلمانانو لښکر ډېر ژر تیار سو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو فورا د کفارو په لښکر پسې حرکت وکړي. ورونو ښه متوجه سئ، د احد د جنګ ورځ د خپلو مشکلاتو سره سره پرون تېره سوې ده. دا هغه محمدي کمال دی چې اکمل البشر صلی الله علیه و آله وسلم په عسکري او مدني ژوند کې درلودی. په دغه غږ او وتلو یې داخلي دشمنان، د مدینې منورې منافقان او خارجي دشمنان چې د مکې مکرمې مشرکان و ټول وبېرول. نن چې د مسلمانانو ډېر نفر زخمیان هم دي په کفارو پسې رهي دي، تر داسې اندازې چې ځینې یې د زخمو په سبب پر اوښ نه سوای سپرېدلی، په غیږ کې بیا واخیسته پر اوښ بیا سپاره کړه. د مسلمانانو په جمله کې 2 زخمي ورونه هم وه. هغه چې زخم یې لږ او سپک و هغه بل ورور په شا وړی. څو د مسلمانانو لښکر و حمراء الاسد ته ورسېدی چې دغه ځای د مدینې منورې څخه 8 میله لرې دی او دلته یې واړول. په دغه ځای یعنی حمراء الاسد کې معبد ابن ابي معبد الخزاعي و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او مسلمان سو. څوک وایي چې یا مسلمان نسو، پر هغه خپل شرک و. خدا د خزاعه قبیله که مسلمانان و که مشرکان، د زړو میل یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و طرف ته و. دا ځکه چې د خزاعه او بني هاشم په مابین کې پخوانی حلف موجود و. نو معبد ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم، دا چې ستا په اصحابو کې دغه وژنه پیښه سوه موږ ته ډېره درنه تمامه سوه او موږ په دې خوشحاله کېدلو چې ته کامیابه سوی وای. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر کوي چې و ابو سفیان ته ورسه او ویې بیروه. ورونو هغه تشویش چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د کفارو د بیرته راګرځېدو په سبب ورسره و، هغه حق او پر ځای و. ځکه کفارو چې په روحا کې واړول، روحا د یوه ځای نوم دی چې د مدینې منورې څخه 16 میله لرې دی. نو کفارو چې په روحا کې واړول یوه پر بل ملامتي ویل. ځینو ویل چې تاسې اوس څه وکړه، د دوی شان او شوکت مو ورمات کړي او بیا مو نو دغسې پرېښول. هغه د مسلمانانو مشران اوس هم پاته دي، بیا به خلق درته راټول کړي او جنګونه به در سره کوي. درځئ چې بیرته ور وګرځو چې دغه پاته کسان ټوله ووژنو. خو دا معلومه خبره ده چې دغسې سطحي فکر او نظر د هغو کسانو د طرفه څخه و چې د دغه 2 ډلو قوت او معنویات یې په صحیح ډول سره نه سوای اندازه کولی. نو ځکه د دوی یو مشر او زعیم صفوان ابن امیه د دوی د نظر مخالفت وکړي او ویل یا قوم دا کار مه کوئ، زه بیریږم چې هغه کسان به در باندې راټول کړي چې په اول وار کې د احد د جنګ څخه پاته سوي وه او پوره شکست به درکړي. درځئ مکې مکرمې ته درځئ، اوس لا کامیابي ستاسې ده، او که پسې ورغلاست زه دا فکر کوم چې شکست به ستاسې وي. خو د صفوان ابن امیه دغه نظر د اکثریت په مقابل کې مغلوبه سو. چا د ده نظر ونه منه او د مشرکانو لښکر پر دې اتفاق وکړي چې بیرته به مدینې منورې ته ځو او حمله به پر کوو. د مخه تر دې چې ابو سفیان خپل لښکر د مدینې منورې پر طرف رهي کړي، معبد ابن معبد الخزاعي ور ورسېدی. ابو سفیان چې د ده په اسلام نو خبر، ویل یا معبد څه خبر در سره سته؟
معبد د ابو سفیان د اعصابو او روحیاتو سره شدید جنگ شروع کړي، غواړي چې معنویات یې ورمات او ضعیفه کړي. نو معبد وویل محمد صلی الله علیه و آله وسلم په خپلو دونه ملګرو کې په تاسې پسې راوتلی دی چې ما یې مثل نه دی لیدلی. د قهره څخه و تاسې ته ایښي. د ده سره هغه کسان یو ځای سوي دي چې د احد په ورځ دې پاته سوي وه او پر هغه خپل پاته کېدو پښیمانه دي، او هغه کسان په دونه قهر او غضب کې وه چې ما یې هېڅکله مثل نه دی لیدلی. ابو سفیان ویل ویحک، دا اوس ته څه وایه؟ معبد ویل په والله زما دا خیال دی چې ته به د دغه ځای څخه نه یې بار سوی چې د هغو د اسانو تنجان به ووینې او یا به د هغه لښکر مقدمه د دغه غونډیو څخه راواوړي. ابو سفیان ویل والله موږ د دې اراده کړې وه چې دوهم وار بیا حمله پر وکړو او بالکل یې د بینه یوسو. معبد ویل پام کوه چې دا کار ونه کړې، زه ستا دپاره نصیحت کوونکی او خیر غوښتونکی یم. دلته نو د مشرکانو د لښکر همت مات سو، بیره یې په زړو ننوتل. د خپل ځان کامیابي او سلامتیا یې په دې کې ولیده چې ژر مکې مکرمې ته ځان ورسوي. خو بیا هم ابو سفیان یو بل روحي او عصبي جنگ د مسلمانانو د لښکر په مقابل کې شروع کړي چې شاید په دغه طریقه سره د مسلمانانو د حملې څخه خلاص سو. هغه داسې چې په دغه وخت کې د عبدقیس د سپرو یوه ډله تېرېده چې د مدینې منورې اراده یې وه. ابو سفیان و دغه سپرو ته وویل تاسې زما یوه رساله محمد ته رسوئ چې زه به د هغه په مقابل کې کم وخت چې بیا تاسې مکې ته راسئ دغه ستاسې ټوله بودګان په اوسکو دربار کم. هغو ویل هو، ولې نه رسو؟ ابو سفیان ویل تاسې د خپله ځانه څخه محمد ته ووایست چې قریش د یوې بلې ډېرې سختې حملې دپاره امادګي نیولې وه او ویل یې چې موږ به دا وار محمد او د هغه ملګري ټوله د بینه یوسو، او داسې نورې خبرې یې ورته وکړې چې مسلمانان د دوی د تعقیبولو څخه منع کړي، چې دا اصلا د ابو سفیان د طرفه د حقیقت خالی یوه لفظي مناوره وه او ده اصلا غوښته چې مسلمانان پسې ورنسي او دغه خپله اوسنۍ بیره او تیښته پټ کړي. خیر، هغه د سپرو ډله په حمراء الاسد کې هغه د مسلمانانو د اړولو پر ځای ورغله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یې هغه خبرې وکړې چې ابو سفیان ورته ویلي وې. دوی ورته ویل چې قریشو د بلې لوی حملې دپاره ډېر لوی لښکر جوړ کړی و او ځانونه یې تیار کړي وه، خو د سپرو دغه خبرو د مسلمانانو ایمان او توکل پر الله عز وجل نور هم ورزیات کړي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی په جواب کې څه ورته وویل؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان وویل حسبنا الله ونعم الوکیل. د ټولې دنیا په مقابل کې موږ ته یوازې الله کافي دی او الله څونه ښه کار جوړونکی دی چې دغه موضوع الله عز وجل د سورت آل عمران په 103 نمبر آیات کې بیانوي او فرمایي الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. هغه کسان یعنی مسلمانان چې دوی ته ځینو خلقو وویل، یعنی هغه د سپرو ډلې ورته وویل چې په تحقیق سره د مکې مکرمې خلق ستاسې د جنگ دپاره سره راټول سوي دي، نو تاسې د هغو څخه وبېرېږئ، یا یې ستاسې سره د بل جنگ دپاره نوره اسلحه او د جنگ سامان سره یې ځای کړي دي، تاسې د هغو څخه وبېرېږئ. خو دغه بیرولو نور هم د مسلمانانو ایمان، توکل او دلاوري ورزیات کړه او دوی وویل موږ لره الله کافي دی او دغه الله څونه ښه وکیل او کار جوړونکی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پس له راتګه څخه و حمراء الاسد ته نورې 3 ورځې هم دلته تېرې کړې. په یکشنبه هلته ورغلی و، دوشنبه، سه شنبه او چهارشنبه هلته پاته سو. پس له 3 ورځو تېرولو څخه یې بیرته و مدینې منورې ته حرکت وکړي. خو د مخه تر دې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و مدینې منورې ته حرکت وکړي، مسلمانانو ابو عزه الجمحي شاعر ونیوی
ابو عزه الجمحي هغه څوک دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بدر په غزا کې په بندیانو کې نیولی و او بیا یې د غریبۍ او د ډیرو لوڼو د درلودلو په سبب بېله فدیې ایله کوي. خو دا شرط یې پر کښېښاوه چې بل وار به زما او د مسلمانانو په مقابل کې نه جنګېږي او ده هم دا شرط قبول کوي. خو بیا یې خپل عهد مات او خیانت یې وکړي او خلق به په خپلو اشعارو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو پر ضد پارول. یوازې دا نه بلکې په خپله هم د احد په جنګ کې د کفارو په ګټه ګډون وکړي. نو کوم وخت چې دغه ابو عزه و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راوستی د ویل یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم پر ما احسان وکړه او ما د خپلو لوڼو دپاره پرېږده او دا وعده به در سره وکړم چې بل وار بیا ستا او د مسلمانانو په مقابل کې نه جنګېږم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل یا هېڅکله دې نه پرېږدم. په مکه مکرمه کې به ناست یې پر مخ به لاس تېروې او وایې به محمد مې 2 واره خطا ایستی. مؤمن 2 واره د یوه غاره څخه نه وهل کېږي. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زبیر رضی الله تعالی عنه یا عاصم ابن ثابت رضی الله تعالی عنه د ده په وژلو امر کوي او هغه یې غاړه ووهل. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینې منورې ته ورسېدی هلته یې د کفارو د یوه جاسوس په اعدامولو امر وکړي چې هغه جاسوس معاویه ابن مغیره ابن ابي العاص و چې دغه معاویه د عبدالملک ابن مروان د مور د طرفه نیکه کېږي. چې د هغه قصه داسې وه کوم وخت چې د احد په ورځ مشرکان د مکې مکرمې پر طرف رهي سوه دغه معاویه په مدینه منوره کې و حضرت عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه ته ورغلی چې د ده د اکا زوی. عثمان رضی الله تعالی عنه د ده دپاره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه امان وغوښتی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم په دې شرط امان ورکوي چې تر 3 ورځې زیات به په مدینه منوره کې نه تېروي او که تر 3 ورځې وروسته دی په مدینه منوره کې ولیدل سو بیا یې نو وژنو. کوم وخت چې د مسلمانانو لښکر و حمراء الاسد ته ولاړی دغه معاویه تر 3 ورځې زیات په مدینه منوره کې واوسېدی چې په دغه وخت کې د قریشو دپاره جاسوسي کول. کوم وخت چې د مسلمانانو لښکر مدینې منورې ته راورسېدی معاویه په تیښته د مدینې منورې څخه ووتی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زید ابن حارثه او عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنهما په ده پسې ولېږل. هغو ونیوی او ویې وژي. ورونو ځینې مؤرخین دغه د حمراء الاسد غذا ځان ته بیله او جلا غذا بولي چې دا مستقله غذا ده او نوم یې غزوة حمراء الاسد دی. خو په حقیقت کې دا مستقله غذا نه ده بلکې دا غذا د احد د غذا یو جز او د هغې پوره کېده دي. ورونو دا د احد غذا وه چې ټولې مرحلې او تفاصیل یې په تفصیل سره درته بیان سوه. خو ډیرو بحث کوونکو او څېړونکو د دغه غذا پر نتیجه خبرې کړي دي چې آیا دغه غذا د مسلمانانو دپاره شکست بلل کېږي که یا. خو که موږ په دقیق نظر ورته وګورو او دغه جنګ و 2 حصو یا 2 صفحو ته وویشو په دې کې هیڅ شک نسته چې د جنګ په 2مه صفحه کې عسکري لوړوالی او تفوق د مشرکانو د لښکر و او دوی وه چې پر میدان جنګ مسلطه وه. د ارواحو یا انسانانو تلفات د مسلمانانو په طرف کې ډېر او زړه دردونکي وه او د مسلمانانو یوې ډلې د شکه وتلی شکست وخوړی ځکه وتښتېدل او لاړه او د جنگ حالات د مشرکانو په نفعه وه. خو بالمقابل هلته یو څو شی سته چې موږ د دې څخه منع کوي چې موږ ووایو چې په دې جنگ کې فتح او بری د مشرکانو و. هغه دا چې اول د کفارو لښکر دا ونه کولی سوای چې د مسلمانانو مرکز یا معسکر یا قرارګاه ونیسي یا یې تر تسلط لاندې راولي. محترمو ورونو څرنګه چې پته پای ته ورسېده او موږ پر دغه موضوع خبرې کولې چې د احد غزا د مسلمانانو دپاره شکست بلل کېدلی سي که یا. خدا موضوع مو پای ته ونه رسول نو انشاء الله تعالی په راتلونکې شمه پته کې واورئ انشاء الله تعالی.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.